بسم الله الرحمن الرحيم. زيودين زلمايم د موج فيجن کمپني مسول دغه نندارتون کې د یو سلاتیا کمپني څخه ډېر په دغه اگزیبیشن کې ګډون کړي، خلکو ګډون کړي. هدف د دغه نمایشګاه دا ده چې موږ اوس کوی د داخلي تولیداتو د رشد لپاره کار وکړو او د داخلي تولیداتو د کارولو لپاره مارکیټینګ وکړو، بازاریابي وکړو، تر څو خصوصي سکتور په خپو ودرو. نو په دغه برخه کې هڅه دا ده چې موږ خصوصي سکتور په خپو ودرو. دغلته چې یو سل اتیا کمپنۍ راغلي د مختلفو ولایاتو څخه، تقریبا د مزار، هرات، جلال آباد، د نورو ولایت څخه دلته راغلي، ګډون یې کړي، خپل تولیدات خلکو ته وړاندې کوي. سبا لپاره وزیر صاحبان، معین صاحبان راځي، دغه نندارتون څخه لیدنه کوي. همداراز په دغه برخه کې موږ سره رسنۍ هم موږ سره همکاري دي، چې رسنۍ برخې د دې د پوشش خبري په برخه کې موږ سره همکاري لري. په دغه نمایشګاه کې هر څوک کولی شي ګډون وکړي، فامیلیانې کولی شي راشي، د اختر لپاره خریداریانې وکړي، په ټیټه بیه، په ارزانه بیه خریداریانې وکړي د کورونو لپاره. نو په دغه کې هر څوک کولی شي راشي، ګډون وکړي، کوم قید او شرط نه لري، ټکټ نه لري، هیڅ نه لري، آزادانه هر څوک کولی شي راشي پکې ګډون وکړي. دغه نندارتون د 9 بجو نه شروع کیږي تر 10 بجو پورې د ماښام، او دغه څلور ورځې دوام لري. یعنی په 23 تاریخ، 1 شنبه، 2 شنبه، 3 شنبه، 4 شنبه، تر 4 شنبه 10 بجو پورې دا انشاءالله دوام لري او د ټولو وطنوالو په مخ خلاص دی. هر څوک کولی شي راشي ګډون وکړي.